ترقی اسی نیسے پاسن ستری مشی پا خیر را لیم زمانگ ستوریو تا ام واشنگتن تا دیده منو نشنان سب دیده منو ما مخی مقالمه کم ویلی چه دست خکاری چه جمهور رئیس با ده جوزانه چه ده جمهور رئیس دوره پوره کی گی پا واکی پاید چه آغا خلاکی چه دو میشه دری میشه رازی تر انتخابات و ده نیتی پوره پا دیده تاسی چه وی چه ده خوبا کم سنز رامن سنه کی تر وسه خود چه دست خکاری چه بحیر سم روان ده اصلا دسته جناب اشنا صاحب چې مخکې دین ستاسو پوښتنې ته ځواب ورکوم زه د ډېر محترم دوست در محمد خان کورنۍ ته تسلیت وایم او زموږ ملګری او زموږ د پارلمان کې هم صنفي وو او ډېره خواشینې پېښه وه اخسي پوښتنې ته راځم چې دا ستونزه وه او دا ستونزه به د افغانستان د قانون اساسي په تاریخ کې یو ستونزه پاتې شي او د دې علتونه مخکې موږ څو څو ځلې همدا ویلي دي او د ولسي جرګې نورو اعضاو هم همدا ګوتنیونې دي خبرې ته کړي دي او د ملت سیاسینو هم کړي دي هغه دا ده چې مخکې د چې انتخابات کې دی ولې د دې مخکې ونه شوه د جوزا نه مخکې د دې دپاره تیاري ولې ونه نیول شوه که بین المللي جامع ده او که زموږ حکومت دی ولې ویده پاتې شوه دا دواړه مخکې باید دا کار کړی اوس موضوع دا ده چې ولسي جرګه شته څلورمه ماده د قانون اساسي او یو اتیومه ماده د قانون اساسي دا وایي چې د ولسي جرګې اعضا د ملت نمایندګان دي چې د ملت اراده تمثیل کوي نو په دې کې باید ویم چې چون دغه مقننه ارګان شته او زموږ عدلي ارګان هم شته چې هغه قضایه ده ستره محکمه ده دوی باید په دې کې یو کوټلی حل راوباسي او یا دې ته قانونیت ورکړي که قانونیت ورنه کړي د جناب جمهور رئیس دې څلورو یا درېو میاشتو ته نو دا به یو غټ بحران وي یو معضله به وي که ملت دا په نظر کې ونیسو ملي منافع په نظر کې ونیسو او باید ملي منافع په نظر کې ونیسو چې موږ د تسامح څخه د بردوبارۍ څخه کار وکړو په دې کې خو خبره ده چې خپله د جمهور رئیس ته به په تاریخي لحاظ ډېره مشکله وي چې هغه دا چې غیر قانوني د دریو یا څلورو میاشتو لپاره پاتې شي بلې دا تاسو ورته ښه اشاره وکړه چې دا د ولسي جرګې غړي د ولس تمثیل کوي او دوی یو ستره محکمه کولی شي زما یو پوښتنه خاصتا د ولسي جرګې په اړه وه چې په داسې اساس وخت کې خصوصا د انتخاباتو په مرحله کې څه رقم نقش لوبولی شي ولسي جرګه خو انتخاباتو د خلکو استازي دي او دا ځانته خپله انتخاباتي حلقات لري خلک لري چې د هغوی پسې ولاړ دي دوی د امنیت راوستلو کې دوی په د کاندید په انتخابولو کې دوی د آراو په تشویقولو کې چې خلک راشي هغه تشویق کړي او هغه رای ورکړي او دوی د قانوني وجهې په تعین کې یا د هغې په انعکاساتو کې دا ډېر مهم رول ادا کولی شي او دا د دوی وظیفه او دنده ده ځکه ولسي جرګې ته قانون اساسي درې دندې ورکړي د قوانینو تصویب د قوانینو نظارت د حکومت نه نظارت د حکومت د اعمال نه نظارت او د خلکو مشکلات او دغه درې واړه نقطې چې ورکړي دي د انتخاباتو سم کول یا سم ترسره کول دا ولسي جرګې ته وجیبه او وظیفه ورسپاري چې په دې کې خپل مسؤلیت ادا کړي او مسؤلیت رفع کړي بلې یو دوه ټکي چې باید ذکر کړم یو خو مې باید مخکې تاسو ته ویلی وی چې دا انتخابات تاسو ویل چې باید نیټې د جوزا نه مخکې داسې اماده شوی وی چې د جمهور رئیس د کار د وخت پوره کېدو سم دا انتخابات په خپل وخت کې شوی چې په دې اړه باندې کمیسون خپل کانفرنسونه ورکړي او دلیل ویلی یا امنیتي شرایط یا نور هغه ویلو چې چمتو نه و دویمه خبره دا وه چې په د ناټو عمومي منشي په کابل کې وویلې چې نړیواله ټولنه په دې داخلي مسله کې هېڅ نوه مرسته نشي کولی او پوښتنه مې اوس تاسو نه دا وه چې د افغان ولس په خپله د نړیواله ټولنې نه څه رقم هیله لري چې دې مرحله کې څه مرسته ورسره کولی شي مشخصا که وغواړي چې وی کړي نو کمه نقطه کې کم ټکي کې ورسره مرسته کولی شي د انتخاباتو په مورد کې باید ویم چې زموږ اسرائیلي لویه جرګه د قانون اساسي لویه جرګه د رئیس جمهور انتخابات چې موږ د پارلمان انتخابات چې موږ شاته درلوده او په دې کې به ملي جامعې ډېره مرسته زموږ سره کړي په دې کې باید موږ په دې اعتراف وکړو د امنیت په راوستلو کې دوی ډېر څه کولی شي چې زموږ متاسفانه زموږ داخلي ارګانونه په دې کې کمزوري پاتې کېږي دوی باید د امنیت په راوستلو کې موږ سره کومک وکړي او خاصتا د انتخاباتو په وخت کې دوهم دا د دوی وجیبه وظیفه ده چې شفافیت د انتخاباتو چې پرې نږدي چې هیڅوک په قدرت کې دي او د قدرت نه بهر دي خو ډېره دا محتمله او ډېره ممکنه وي چې د قدرت کسان همیشه په انتخاباتو کې لاسوهنې کوي دا پرې نږدي چې په انتخاباتو کې څوک لاسوهنه وکړي انتخابات شفاف آزاد عادلانه بیطرفانه وشي او وروسته د جول او د تصویر مخنیوی هم وشي او بین المللي جامعه هلته دومره نظارت کوونکي ولري چې پرېږدي چې دغه پروسه مقدسه شي ځکه کله
خدای نخواسته که پروسه مخدوشه شوه، نو دو حکومت یا دو دولت تو دو خلق و ترمنز به اعتمادی پیدا کیگه. و کم وقتی چه دا به اعتمادی دیده شد چه وز هم پا اغا مشکلاتو که چه حکومت لری لکه مثلا دا فساد موجودیت ده، دا عادلانا چوکه و دا استعداد پا حساب تقسیم نده، او دیر نور مشکلات چه لری دا با نور هم زیادش که وکر چه دا خلق و دا پروسی یا دا خلق و دا حکومت یا دا خلق و دا دولت ترمن فاصله پیدا شی، نو بیا با دا خبر بحران تا شی، او دا با اغا بحرانی چه نبی خارجی کنترول لوله شی و نبی داخلی کنترول شی. باید وایم د معذرت په عرض کولو سره چې قضیه زموږ ده، قضیه د افغانانو ده، د دوی خارجي قوا او حکومت موږ منو، سر په سترګو دوی دي راځي سر د کومک وکړي، خو د قضیې اصلي حل باید زموږ په لاس کې وي او افغانانو چې حل نه کړي بل څوک نشي. ابتکار یې د افغانانو صحیح. مننه یاسین صاحب، چې زموږ وخت کمې، ډېر تشکر، تاسو توضیحاتو نه مننه.